ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଉଛେ ସୁର୍ ଲାଇଟ୍ ବରି କେନ୍ତା କରେ ଏ ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଝୁଲ ଲେଖେ ୟୋ ୟୋ ବାଲ ଲକୁ ସେଇଟା ୟୋ ୟୋ ବାଲ ବାଲ خراب خراب لومبيران تيسكا وي لومبيران تيسكا وي خلتنا حمزة وزي Your shot is coming good, there was one. So, hook shot, that's good. What do you fire out?
فاينل كنا بيجود. ايوه
دلیل دل خبره بگو. ¿Qué es lo que
غريبة آواز بھی گورا براو بیٹھ دے کیمرہ کے راغلے دل از پروگرام کو ان شاء اللہ لازم لگا لینس ملائی گٹ گٹ لینس والا بیا لیپ ٹاپ سے زیادہ کنیکٹ کو دبل لائے ہو چلی ہمیشہ لگا لائے ہو بوری خلق بس سنگ چلا نور دگا والا دی سنگ لیگ میں کلا جا خر پوا ہے اور ایک لائے پوری پشاور 240 سال دیا
مصطفى يا بلوت كنا مجھے کرکٹ دیا حالات تفات سے دا است نورم زون کول شیخا سریو دی او وی دی دا نورم سب دک اخر زون کی بس Well played. They left like Lima is a opener. Left right combination. They left right. بابر پخپلم یې راغلی دا دې وړې ته نه لګا کی پرم قران کړه نو هغه داسې خپل بدغه له تکړې هغه سوري والا سیاپ یې داوود ته څه دی هغه خو دومره پرېشر کې وکړه اوپن دا بونس کې دی نو مرا پرېشر کې و چې سامرا په دبا Voy, va a ser esta, oigan.
دا غټ تیار اړې مشر سړې دی تصویر پکې میں لڑکی دیگی جانے سے گھر کر لکھو بمکی کر داولی دے پلک پلک کئی بیٹری کمزور ہے کون پتہ لگی ریچارج تعلق خبر سے صحیح
گوگلی ہے ہن بھی گاڑی ہاں ہاں یار میں نہیں کرتا اپن کوسی ماتے گرا ये दा वो फोटो कोई दा रे गुरु में सुनो मोरे हां वेल प्लेस यो पले में नो गया पले ना माफरी दोरा ना ना चैलेंज है माफरी नो शाबा शाबा दान मन खास है ریکارڈنگ شروع دے دار چے دل درا کہ تا پرے بس نا کہ کون دا سر سر نہ کہ سر دا تاول دے پارے بس صحیح او سٹارٹ او دا او سٹارٹ تے لگا جے بندے کنا دا دیو لگا نا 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 دی واں زوم کو لے نوس لگی دے یا او دا شروع دے دیر کلاو مزہ دیر کلاو مزہ دا لگدا بھی نہیں ہاں وا کوش زوم کی او دغه دورې ساته چې لکه پورا فریم کرا دي دا اوس بند کړل ډېر پاره خو صحیح دي خو اوس نه نه ډېر اخره پور ورته ګوري ها دا کوټ ته وخت یې مې په ایمان لگا دا سي په چست کې بال واغسته کنه بیک فوټ شاته لړ خو پورې لگا بیرغه چی دغه سيزون هلان کې دغه ما په خیال لا شو چې دوه بار دولس ورځې شو چې دې راځي دې ګلرو بس نو دا دا شوک ته بس دا خو یو نه دا کې نه چې ما سيزون ولیدل کنه دلی فل دلی ری ڈیفنسیو دے بمبے میں شرا کا پریشر دے پہ کنا فل مومنٹ سے خبر ہے اس اور اخر پوری بال تے گوری بال لاند پا دی زمادہ سٹینڈ لمونے start zai start ho de shaden na ho za start ho khushala bal la khushala bal bal
سٹارٹ او یو قسا ایو کوچنے جگہ میچنے کو جگہ نہیں بردا آسان آسان لگ رہا راشا راشا تو ورشا انت دور سا انت دور سا انت دور